دا هر یوه مزدګر خپرونه درنو قدرمن لیدونکو خپرونه ته شر اخلاص. زه سید احمد کریمی مو د نن ورځې خپرونه کې کوربه یم او هیله مند یم چې د خپرونې تر پایه راسره ملتیا وکړئ. یاد دې وي چې د نن ورځې موضوع کورنۍ تاوتریخوالی دی او دا چې کورنۍ تاوتریخوالی څه دی او عوامل یې څه دی، انشاءالله چې د خپرونې په لاړ کې به اول باندې بحث او خبرې ولرو. او زموږ سره د نن ورځې خپرونه کې پیاوړې استاده آغلې ستوری معیار صاحب خپرونه کې راسره مېلمه ده او تر هر څه مخکې آغلې معیار ته ستاسو اخلاص وایم. مننه خیر سي کریمي صاحب، زه په خپل وار سره په لومړی سر کې تاسو ته او بیا ټولو ګرانو لیدونکو ته ښه راغلاست وایم. کول مودانه آغلې معیار چې خپرونه کې مو ګډون وکړ، موضوع خو مې مخکې یادونه وکړه، کورنۍ تاوتریخوالی دی چې عوامل یې څه دی. البته انشاءالله په دې باندې به وروسته راسو چې ډېری نارینه وایي چې عوامل یې ښځینه دی او ډېری ښځینه وایي عوامل یې نارینه دی. انشاءالله چې د خبرونې په لاړ کې به ورباندې بحث وکړو، روښانه به سي چې عوامل اصلي عاملین یې څوک دی. خو په پیل کې راځو دې پوښتنې ته چې کورنۍ تاوتریخوالی په اصل کې څه شی دی. د لوی خدای په نامه ډېره په زړه پورې موضوع مو ټاکلې ده. خپله څنګه چې ټولو ته واضح ده، افغانستان یو غمجن هېواد پېژندل شوی دی، نو د کورنۍ تاوتریخوالی هم په افغانستان کې لکه پټۍ او جایداد غوندې د تیرو نسلونو ته موږ ته داسې په میراث راپاتې دي. نو د پخوا نه مثلا موږ کله چې ماشومان د ماشومانو نه چې څه رقم موږ د هغو سه چلند کوو، څه رقم موږ هغه روزو راتلونکي ته، هغه که موږ ښیې وروزو، هغه اصلي ځای چې واړه پیدا کیږي، مثلا هغه زه یو مثال درکړم، کله چې واړه ویده کوي د مورانو که نه، نو نورو هېوادو کې کیسې ورته که هیلې ورته لري چې ویده شي، خو په افغانستان کې نه، کله چې مور یو ماشوم ویده کوي ورته یې ویده شي که نه به لاره ځي، خطرناک کیسې ورته کوي. او وایي چې پلار درغله، نه وایي چې پلار درغله، ورته وایي چې هله به لا راغله. نو په همدې اساس ماشوم چې کله په بدو ایلو په بدو خبرو په ډارو په دو خبرو باندې ویده شي، نو تاسو فکر وکړئ نو چې د هغو به خوب څه رقم. دقیقا همداسې ده. نور عوامل څه دي؟ اصلي عوامل څه دي؟ یعنې ډېر عوامل کېدای سي ولري کورنۍ تاوتریخوالی، او له بده مرغه چې په افغانستان کې ډېری کورنۍ د همدې ستونزو سره لاس او ګرېوان دي، تاسې اصلي عوامل په څه کې وینئ؟ کریمي صاحب، ما وویل چې دغه ځای نه شروع کېږي، کله چې ماشوم په دې تهدیداتو ا ځینې کسان حتی د ډار نه حتی د وهلو نه استفاده کوي. یعنې تاسې وایاست چې د ماشومان روحان همداسې روزل کېږي چې کله دوی لویان سي واړه سي؟ دی چې کله ځینې لویان فکر کا چې کله موږ ماشومانو سره په تنده رویه وکړو یا دوی ووایو، دی به د دوی په ګټه وي، خو نه، ده د دوی غټه اشتباه ده. ځکه چې ماشوم چې په کله چې هغه وویل شي او هغه ته یا منفي خبرې وشي، هغه خپل هغه باور، خپل هغه امید، حتی زړه یې د ژوند نه تورېږي. هغه آخري نهایت حدی داده چې یا ځان وژني او یا هم بعد لیر انتخابوي، چې دا بایستی راتلون کې په کورنۍ کې تاوتریخوالی کېږي، ځکه چې هغه ماشوم یا ځوان د کور د مشرانو نه یو هلګو خلي. نو د همدغو ځای نه د کورنۍ تاوتریخوالی جنجالونه ستونزې منځته راځي. ماشومان د لویانو څخه الهام اخلي، الګو اخلي. تاسې یادونه وکړه، لویان ولې سره جنګېږي تاوتریخوالی کې؟ کریمي صاحب، ما مخکې درته وویل چې افغانستان کې کورنۍ کې د تاوتریخوالی لکه نسل په نسل میراث موږ ته راغلی. هغه چلند شوی د هغه اوس د خپلو اولادو سره دره کم چلند دو تای پای تو که نیگدی نویلی چه فکر نکوی کم نور اصلی عوامل هم استا د بیلګې په توګه په کورنۍ کې ځینې دغه چې دی، یعنی دغه ځینې عرف و عادات چې شته هغه لامل ګرځي، یا مثال اقتصادي کړکېچ، فقر عوامل ګرځي، یا په کورنۍ کې تقاضا وي چې ډېرې، دا عوامل ګرځي چې مخالفتونه رامنځته سي د په کور کې د نارینه ترمنځ، د ښځینه ترمنځ، یا د دوی دواړو ترمنځ، چې په پایله کې دوی دې ته اړ ایستل کېږي چې
په تاوتریخوال پورې لاس پورې کې فکر نه کوئ داسې یو څه به وي؟ دقیقا همداسته کریمي صاحب، څو وخته مخکې زه کلي ته تللی وم، یعنی باور به مو نه شي د کورنۍ تاوتریخوال د امله په هر کور کې امکان نه درو چې دوه درې مړي به نه وشي. ولې؟ لامل یې څه و؟ په بدل کې ورکول، ماشومتوب کې واده کول، بعدو کې ورکول، او د یوې نجلۍ او د هلک نه نه پوښتنه کول، هغه واده کول. بله، خو استدیږي کې چې هغه راتلونکی نو کورنۍ کې غټ جنجال ورته جوړ شي. دا خو چې مړي په کور کې کېږي، خو کېږي چې یو دوه درې نفره د لاسه ورکوي، نو خپله به فکر وکړي. مثلا هغه ښه مثال بعدو کې ورکول، د نامه څخه معلومه ده چې بعدو کې ورکول، نو هغه کورنۍ تر څو حده چې کولی شي په غوجلکۍ باندې ظلم کړي. ځینې کسان وایي چې تنها نجونې پکې قرباني کېږي، خو د ما د نظره وړکې بدو کې قرباني ورکول کېږي. څنګه افغاني ټولنه کې په کورو کې د جلۍ د واده کول مسؤلیت پلار په غاړه اخلي، زه به هغو ته واده کړم، او مورې د هلک اختیار لاس کې خلي چې زه به دوته واده کړم. هېڅکله نه د نجلۍ نه نه د هلک نه پوښتنه کېږي چې ته څوک غواړې، تا نظر څه دی، تا یو واده کول ته چمتو یې نه یې. دا شرایط هېڅکله کورنۍ په نظر کې نه نیسي. دیمتو خو نه بایستی دو کېږي چې هغه هلک اوسي کور پرېږدي، لاړ شي مسافر شي، نجلۍ هم دا رقم هغه واده ته اماده وي نه وي. نو دا ټول بایستی دو کېږي چې په کورنۍ کې تاوتریخوالی منځته راشي. او یعنی تاسو وایاست چې دا مسایل حتمي دی چې د نجلۍ څخه یا د نارینه څخه یا د کله چې ده ته ځای غوښتل کېږي، دوی خپله خپل رضایت ولري، د هغه وروسته داسې یو څه وسي. او یو اصلي عوامل یې تاسې همدا یادوئ؟ دقیقا کریمي صاحب، ځکه چې واده څه د بازار سودا نه ده چې موږ یې واخلو که ښه نه وي بېرته یې ورورو یا بدله کړو یا مالته یې ورته پرېږدو. واده کول یا یو ژوند نوی جوړول دا د ټول عمر سودا ده. بله دقیق. نو ځکه باید په دوکې کورنۍ ډېر دقت وکړو، دا چې د دې څه رقم د پخوا نه د دې څه رقم رویه شوې، د څه رقم واده کړی دی، حداقل باید دوی د دو نه یوه تجربه واخلي او د راتلونکي نسل ته دا اجازه ورنه کړي چې د دې ژوند هم د دې په شان خراب شي. نو څه کول پکار دی په یو کور کې د کورنۍ تاوتریخوالی په لږولو کې یا په بشپړه توګه له منځه وړلو کې د کورنۍ غړی څه مکلفیتونه لري؟ باید څه ترسره کړي چې په کورنۍ کې تاوتریخوالی ختم شي؟ د کورنۍ ډېر مسؤلیت زموږ په افغاني ټولنه کې د کور د مابین مسؤلیت ډېر ښځینه په غاړه لري، او د باندې نران دا ډېر مسؤلیت د یوې ښځې دی چې باید څه رقم هغه اولادونه کنترول کړه. هغه کله چې خاوند د وظیفې نه رسي، باید د موږ په هرات کې چشمه همچشمي ورته وایي، دقیقا هېڅکله دا نه درکوي چې د ما خاوند په څه شرایطو کې دی. هېڅ نر، یعنی هېڅ نارینه دا نه خوښېږي چې ښځه یې د نورو نه کمه اوسي، او یا څه چې اړتیا لري هغه ورته اماده نه وي. خو باید دا درک باید متقابل اوسي. کله چې د درک متقابل نه اوسي، او نر ولري ښځه یې ونه لري، یا ښځه یې ولري نر یې ونه لري، خامخا مرور په زمان ستي افسلام ختمیږي، بایستی کورنۍ مابین کې تاوتریخوالی کېږي، جنجالونه کېږي. نو باید همیشه درک و مشوره هر ځای همیشه یو بل سب منځ کې کېدی، د ماشومان خبرو ته احترام قائل شي، د ماشومان خبرو ته غوږ ونیسي. د موږ افغاني ټولنه کې کله چې ماشوم غږ یې ته چوپ شو ته خبرې مه کوه، دقیق همدا رقم ده. نو باید د دوی خبرو ته هم ځینې وخت هغه نظر هغه خبرې چې ماشوم که موږ لویان یې نه کوو. دقیقا همداسې ده. یو بله موضوع دا ده عقلي معیار چې په کورنۍ کې ډېری وختونه ښځینه د ماشومانو پر څنګ ولاړې، که چېرته یو تېروتنه وکړي نارینه که چېرته ورباندې رخ پورته کوي یا خشکه کوي، نو بیا ښځینه یې پر خوا ودرېږي. فکر کوئ چې دا څه ډول یو چاره ده؟ آیا سمه چاره ده؟ د ماشوم پر تربیې او روزنې څه ډول اغېز لري؟ ځینې وخت ما داسې ډېرې کیسې اورېدلې او لیدلې مې هم دي،
کله چې پلار یو ماشوم یو غلط کار کا پلار ته یې ما کې ورته کار کیږي مور دفاع کا غلط فکر کا چې دا ما صحیح کار کړی دی او پلار مې ما دشمن دی ځین وخت ماشومان داسې فکر کا دقیقه نو هغه بایستی دی که چې د پلار احترام هم ایز کله ونه کړي او هغه چې په هر څومره خلاف لاړ شي نو پلار به یې د مور د ډاره څه نشي ورته ویلی او مور به یې په خلاف لاړ تشویقوي هغه بایستی دی که چې هغه ماشوم هغه خلاف هغه بد کارونه د ته ښه معلوم شي او دا په راتلونکي کې یوازې مور ته یې ضرر نه رسوي د بسته کورنۍ ته او حتی جامعې ته هم ضرر رسوي دقیقاً همداسې ده مخکمو د ښځینه او مسؤلیتونو څخه یادونه وکړه چې یو ښځه په کور کې څه ډول کړنې او څه ډول چلند باید ولري د نارینه د خپل خاوند په وړاندې په کور کې د نورو غړو په وړاندې نارینه باید څه ډول چلند ولري ستاسو په اند اما په نظر نارینه په دې چې صحیح ده ښځه همغومره چې کور کې کار کا نارینه بیرون کار که اصاب خراب وی کلچی راش تمام رس خسته وی باید خزینه ده در کولاری چه کلچی نارینه چی اغسط داره دیه که هر تم را خفه و یا کم جنجالی نباید ماشومان مقابل که نور مقابل که دوار لوری هم مور هم پلار باید در زن نزاکتونه دی باید په نظر که ونیسی اما قصه نارینه کلچی رتی باید ده در کولاری زد ټول ورځ کې بیرون ستړی وم د ښځینه په کور کې ماشومان دی کور دی دا به هم ستړی وي نو باید مغه خبر شو باید دواړه مساوي یا درک متقابل ولري بل درک کړي دقیقا د یو ښه کورنۍ چاپېریال د رامنځته کولو لپاره په ټوله کې څه کول پکار دی یو ښه کورنۍ چاپېریال یعنی یو داس یو محیط چې هر څوک د کورنۍ هر غړی په کې ځان راحت احساس کړي ځان بندي احساس نه کړي لکه داسې ځینې کورنۍ موږ لرو چې په هغه کې ځینې د کورنۍ ځینې غړي ځان د کور نه ګڼي یا ځان راحت ورسره نه ګڼي یا همداشان په یو ډول قید اوسي په کور کې یعنې د کور دباندې دی راحت وي نسبت کور ته د یو داسې کور لپاره چې ټول په کښې کې د کورنۍ ټول غړي په کښې کې راحت اوسي او ځان راحت احساس کې څه کول پکار دی کریمي صاحب چې مسؤلیت یې د کورنۍ مشر پورې راګرځي دا په مشرانو پورې اړه لري چې نه باید اول خو د ښځې د یو لور او د زوی ترمنځ باید فرق ونه کړي مثلا کله چې د ځینې کورنۍ افغاني ټولنې ته خدای هېڅ فرق نه کا که نو وړکی د جلۍ نه کشر دی که مشر دی خو باید احترام یې ولري نه د مشر و کشر احترام بیل دی او دا چې د یو چا خبرو ته احترام ایښودل دا بیل دی زموږ ځینې مشران دي چې ماشومان ته خبرو ته هېڅ احترام قایل نه دي هغه خوښو ته یا هغه ایل ته هېڅ کوم ارزښت نه ورکوي نو په دې اساس دی باید نه د نجلۍ ترمنځ نه د هلک ترمنځ کوم فرق کیږدي او باید د دې خبرو ته غوږ ونیسي چې خپل هغه ماشوم ځان ته یو ارزښت قایل چې واقعا د ما خبرې کوم ارزښت لري چې د ما مور و پلار د ما خبرو ته غوږ نیسي نو په دې اساس هغه کله چې د کور نه بیرون وځي ویایي چې زه په کورنۍ کې ما ته دومره ارزښت قایل دی حتما ما ښې خبرې دي هغه همیشه کوشش کړه چې ښې خبرې زده کړو ځان راحته بولي په کور کې ځکه چې په کور کې دې خبرو ته احترام قایل شوی دی هغه که جلۍ وي خو ویایي ګوره ما او د ورور ترمنځ مې هېڅ توپیر نه دی کړی نه باید دی کېږي چې خپل کور کې ځان راحت احساس کړه او مشرانو ته هم احترام کېږدي نو دا په مشرانو پورې اړه لري چې هېڅ کله د ماشومانو ترمنځ توپیر کېږ نه دي او د دې خبرو ته ارزښت قایل شي چې دی څه ویایي دی څه هیلې لري بلې دقیقا په ځینو کورنیو کې په افغاني ټولنه کې البته یادوم چې د ښځینه په وړاندې د تعلیم او تحصیل خنډونه شته څه فکر کوئ چې دا د هغوی په راتلونکي کې څومره ناوړه اغېز لري کورنیو کې خو زه اوس فکر داسې ونه کړم چې په ټولو کورنۍ خو ډېر اندکه کورنۍ کې اوس پیدا کېږي چې د نجلۍ تحصیل ورته ډېره غټه ګناه وي خو نه داسې نه ده ما څو وخته مخکې یوه کیسه وویله چې په یو کورنۍ کې
دری لور چلور لورگان پیدا شوه وی نو دو خواهند خپل خزی تاوی که پینزم لور پیدا شوه لازیده تا پسره که غرزه آمه نو دو مور دوه و کلی چه خدای پاکزه چو کم کلی چه در ماشوم نره ترغلی و دم انجلی و پلار خسته و دای دی سرک دی غار غرزه آوالی و در اوه ورز متواتر به چه ورز شوه دی سرک و غار ماشوم به چه که خودله هیچ چه واقع ماشوم و نخستله چه او ورزی پورش ولی پلار بیردم اقا جلی را وستله کورته نو مور دیر خوشحاله شوله نو شپگم باشو بیا چه پیدا که دلا نو داد خدای گفتنه بابا چه علکو کلا چه شپگم اولاد پیدا شو مشر لور مرشو متواترم دست چه در تلور زمان پیدا شو تلول لورگانی مری شوید یوازینه این جلی چه پات شو جوانده اما غوا چه پلار وقت رو زنی خلاص شی او سرک دوگار رو به مدام پری خودال چه در بل سکو اخلی نو آقا این جلی دخپلا کسی چه کرده دو په اصل کې دای و شون کې و د شاګردانې پوښتنه ترې کړله چې ته ولې واده نه کې کله چې دا کیسه یې ورته تېره کړله وایي پوهېږي چې هغه ماشومه څوک وه وایي هغه زه ومه وایي ځکه تر اوسه مې واده نه دی کړی دی وایي زه هېڅ کمی هم نه لرمه وایي په دې چې د ما هغه پنځه ورونه چې وو هغه ټول واده شول او یوازینۍ زه پاتې یمه چې خپل پلار ټوله اومه زه نه میم چې نران خدای نکرده بیدر کدی یا خپل مور و پلار نه غواړي خو باید د نجلۍ او د هلک ترمنځ هیڅ کله توپیر ونه شي. بله دقیقا هم داسې ده. مننه آغلې مایر چې خپرونه کې مو ګډون وکړ. هر کله راسئ. هیله کوم کریس د هر یوه مازدیګر خپرونې درنو او قدرمن لیدونکو دا و زموږ د نن ورځې خپرونه چې تاسو ته مو وړاندې کړه تر بیا چې ستاسو چوپړ ته حاضرېږم تاسې په لوی او بختون کې خدای سپارم.